بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي شوی یم. ملګرو، په دې نننۍ کلاس کې به زه تاسو ته د بدن چې څومره حصې دي هغه ټولې به زه تاسو ته په دې نننۍ کلاس کې د انګلیش نه پښتو ته اړوم. کلاس به بالکل تر اخره پورې ګورئ. دا کلاس ما ډېر په مشکله جوړ کړی دی. انشاءالله د بدن چې څومره څیزونه دي هغه ټول به زه تاسو ته په انګلیش کې هم زده کوم. راځئ چې اوس خپل کلاس شروع کړو. پهلنی ټکی موږ سره د هیډ وی سر ته، ماوت خوله ته په انګلیش کې وی ماوت، آم څنګل ته په انګلیش کې وی آم، پام تلی د لاس تلی ته په انګلیش کې وی پام، شولډر وږې د انسان چې کومې وږې هغې ته په انګلیش کې وی شولډر، لپ شونډو ته په انګلیش کې وی لپ، لنګز پړپوس ته په انګلیش کې وی لنګز، سټامک معدې ته په انګلیش کې وی سټامک، ټانګ ژبې ته په انګلیش کې وی ټانګ، البو څنګل ته په انګلیش کې وی البو، هیل تلی ته په انګلیش کې وی هیل، د خپې چې کم تلی هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو هیل، انکل ګیټۍ د خپې چې کومه ګیټۍ هغې ته په انګلیش کې وی انکل، هیر ویښتو ته په انګلیش کې وی هیر، فنګر ګوتې ته په انګلیش کې وی فنګر، نوز پوزې ته په انګلیش کې وی نوز، لیګ خپې ته په انګلیش کې وی لیګ، ټیت غاښونو ته په انګلیش کې وی ټیت، فیس مخ د انسان مخ ته وی انګلیش کې فیس، نیک سټ ته په انګلیش کې وی نیک، آمپټ ترخ ته په انګلیش کې وی آمپټ، چین زنې ته په انګلیش کې وی چین، نیل نوکانو ته په انګلیش کې وی نیل، ریسټ وی مټو ته د انسان چې کوم مټي هغې ته انګلیش کې وی ریسټ، تروټ مرۍ ته په انګلیش کې وی تروټ، وین رګ د انسان په بدن کې چې کوم رګونه هغې ته په انګلیش کې وی وین، کډني ګردې ته په انګلیش کې وی کډني، ټو غټه ګوته زمونږ د خپې چې کومه دا غټه ګوته دې ته په انګلیش کې وی ټو، آیلډ هغه څیز ته وی کوم چې زمونږ په سترګه کې دا ورکوټه ټاکې تاسو ته ښکاري دې ته په انګلیش کې وی آیلډ، ایرډرم دا د غوږ کې چې کومه دا نالۍ دې ته په انګلیش کې وی ایرډرم، یعنی د غوږ نه چې دماغ ته کومه لاره تلي دغه لارې ته په انګلیش کې وی ایرډرم، جاینټ زموږ په بدن کې چې کوم ځایونه نیغېږي او راماتېږي دې ته موږ په انګلیش کې جاینټ ویل شو، په کوم په ذریعه چې موږ حرکت هم کولی شو دې شي ته به موږ وی جاینټ، جا وی جاملو ته د انسان چې کومه جاملې دې ته په انګلیش کې وی جا، لیور اینا موږ چې کوم شي ته اینا وی هغې ته موږ په انګلیش کې لیور ویلی شو، پیوپل د سترګې چې را کوم ګاټې دې ته په انګلیش کې وی پیوپل، آیبرو د انسان وریځو ته وی، پلس دا هغه څیز دی چې په دې په ذریعه باندې موږ د انسان تبه وغیره معلومولی شو، یا د اینی پریشر هم موږ معلومولی شو، دې ته موږ په پښتو کې نبض ویلی شو، ایر وی غوږ ته په انګلیش کې وی ایر، ریبس موږ په پښتو کې پوښتۍ ته وی، د انسان په سینه کې چې کومې پوښتۍ لګېدلي دې ته په انګلیش کې وی ریبس، ګمز غرو ته وی، زموږ د غاښونو څخه چې بره کومه غوښه لګېدلي دې ټولو ته موږ په انګلیش کې ویلی شو ګمز، آیلیش د انسان د سترګو چې کوم باڼۍ کوم چې د سترګو د حفاظت دپاره لګېدلي دې ته موږ په انګلیش کې آیلیش ویلی شو، تمب دا د لاس کې چې کومه غټه ګوته لګېدلي دې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو تمب، فارهیډ وی تندي ته، هپ زمونږ په بدن کې چې د ملا نه کومه لاندې غوښه یې هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو هپ، ملګرو دا زمونږ نننی کلاس چې په دې کلاس کې موږ تاسو ته د بدن سره چې څومره تړلي هر څه
هغه ټول هم تاسو ته په انګلیش کې زده کړو. اوس ماله اجازت راکئ، انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاویږم. د الله په امان.